الله الرحمن الرحيم دور دوبې کلاس کې موږ ایم ایس آفس ایم ایس آفس کې د نن ورځې ایم ایس ورډ ایم ایس ورډ د ډاکومنټیشن لپاره استعمالي دي سٹارټ کوم کلیک کو آل پروګرام باندې کوم د دې کې به موږ راځو ایم ایس آفس ته دې به کلیک کو ایم ایس آفس د مایکروسافټ آفس ورډ 2007 دا موږ ایم ایس ورډ باندې کوم سره کولای شي ورته چې کوم پیج موږ ته لینک ډیسکریپشن کې دی چې ډاکومنټ کاپی کی منظر ادا ٹیکسٹ ہوتے جی کم سے کم پوائنٹ دیکھ لو وہ پیس بٹن یا